الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الإمام النووي رحمه الله بدي مبارك كتاب كي درسون دا سلسلة چې په دې کې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواږه حدیثونه را نقل کړي دي. هغه حدیثونو کې موږ په څلورم نمبر حدیث کې لګیا وو، حدیث د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه، چې په هغه کې هغه د پیدایش مراحل را نقل کړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، چې انسان د مور په خېټه کې په کومو مرحلو باندې تیریږي. چې انسان د مور په مرحلو د مور په خېټه کې چې انسان د مور په خېټه کې په کومو مرحلو تیریږي، بل تقدیر مسله په کې بیان شوې ده، او ډېر اهم حدیث دی چې په هغه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی: ان احدکم یجمع خلقه فی بطن امه 40 یوما نطفه. په تاسو کې د یو سړي پیدایش د مور په خېټه کې راجمع کیږي په دې طریقې سره چې څلوېښت ورځې د نطفې د منې قطرې، ثم یکون علقه مثل ذلك، بیا څلوېښت ورځې د وینې چمی، څلوېښت ورځې د وینې چم، ثم یکون مضغه مثل ذلك، او بیا څلوېښت ورځې د غوښې یو ټوکړی د غوښې چمی، په دغه وخت کې بیا د هغه هډوکو ته غوښه واچولی شي او شکل جوړ شي، صورت جوړ شي. ثم یرسل الیه الملک، بیا الله په ملایکو کې یو ملک راولي، فينفق فيه الروح، نغبدي ما شمك سواجي، ويؤمر بأربع كلمات، أو ده سلور خبرو أمر وتوش، جلس سلور خبري وليك أغسدي بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد، رزق وليك ليش، نيتا جوني وليك ليش، عملي وليك ليش، او په آخره کې دا چې جنتي دی که جهنمي دی دم ولیکلی شي. فوالله الذي لا اله غيره، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی: قسم می دی په هغه رب باندې چې د هغه نه علاوه بل د عبادت حقدار نشتی. ان احدكم ليعمل بعمل اهل الجنه، په تاسو کې یو سړی لګیي عمل به کوي د جنتیانو. د یری خبره ده، ګوره یو سړی به لیږي عمل به کوي د جنتیانو، حتى ما یکون بینه و بینها الا ذراع، د دې جنت ته دومره نږدې شي چې منځ کې یو ګز یا یو سنگل فاصله پاتې شي، یو ګز فاصله پاتې شي دومره دې نږدې شوی. فیسبق علیه الکتاب، تقدیر هغه کتاب پرې راغلی شي. فیعمل، دا اور بن کرو آخر کی جناسی، فیعمل بعمل اهل النار، نو دے بیا دا جہنمیانو عمل شروع کی، فیدخلوها بس جہنم تورن نوزی. کورا دو دا جنت پا منز کی سور فاصلہ پاتی یو گز، تقدیر پر امخ کی شی عمل دا جہنمیانو شروع کی لارش جہنم تا وزاحت بإن شاء الله راشي. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار، بتاسك يسرب الجهنميان وكاركي، حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، داود الجهنم بمنسكي ويوغز فاسيلة باتش، داود الجهنم بمنسكي يوغز فاسيلة باتش دمر ورنش ديش دي جهنم. فيسبق عليه الكتاب، التقدير كتاب برامخكشي، فيعمل بعمل أهل الجنة، الجنتيان كار شروك.
فیدخلوها جنت ننوزی. دا حدیث امام بخاری امام مسلم راوڑے. خدی حدیث کے منگا ابتدائی خبر ٹوری بین کری عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ تعرف شیو او بیا وزاحت دا دی خبری چی پس طریقہ باندی دا ما شوم سلوی خورزی نطفی او بیا سنگا تیوی نجوڑی شی او بیا سنگا تی دا گوخی یو چم جوڑ شی وزاحت شیو پا دیزی باندی آخرنی خبر اولان وقت استیادی چی بیا اللہ پا ملائکو کی یو ملک را ولی گی او وقت امرو شی لسو خبرو لسلورو خبرو پا دیزی باندی خبر اولانو وَيُؤْمَرُ بِأَرْبَعِ كَلِمَاتِ نو دین خویو دا خبر روو تا او دا من بین کرو تیر شوی درس کی چی ملائک دیرو چت مخلوق تی خود اللہ سبحانه و تعالی دا طاقت لان دیرے او دا اللہ فرما بردار مخلوق تی چی سو تا اللہ و یقی کئی دا زان نسنی شی کولی سلور خبر امرو شی بکتب رزقه رزقه ولی کلیش دا خبر وگو تکولاو کئی گره سوالی کلیش رزق دوم را غم دا رزق کول دوم را غم چی سڑی دا اصل مقصد نووری او آغا عبادت تا اللہ کول نو دا نمناسب تری کد او دیس ندی پکار چی سڑی دا رزق دوم را غم شروع کی چی اقبل مقصد نووری رزق و لکلیشی خبر بکتب رزقه رزق و لکلیش مجھے رزق و لکلیش ہو داو پتا بسی رازی دا خبر ہم بار بار کردی تھا دی ملگر تو ہم بین کردی دا خبر چی پر رزق باندی با یری گی نا دا رزق پتا بسی دیسی گرزی لگا سنگ چی مرک پتا بسی گرزی او کتا نگیر شی خوتا تی تا تی نیگی ریگی او کتان ازی گڑ وڈ شی استا زیتی نگڑ وڈ کیگی استا خوال بریزق رازی رازی با نو پا دی باب کی دوم را غم کول چی سڑی اغپل جون وغا اصل مقصد دا اللہ بندگی وغار سپری چی دا بیس غلط طریقہ شو غلط اللہ را شو اللہ رب العزت منسر لوز کرے چی ریزق برا کئی او رزق برا کئی زکر چیزا من خالق تی منگا پیدا کریو نو چی منگا پیدا کریو نو منگا چا تا بے پریدی چی رزق نرا کئی رزق برا کئی منگلا دا لوزی منگ سر کڑا و رب العالمین دا خپل لوز خلا پورزی نکئی نو چی کرتا تا دا پتی چی اللہ دا لوز خلا پورزی نکئی نو بے دوم رقم دا سیش بلا خبر دا حدیث کی رجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی پتاسو کی یو نفس دا آغا وقت پوری نمری چی سو پوری خپل رزق نی ختم کرده دا آغا وقت پوری پتاسو کیو نفس نمری چی سو پوری خپل رزق نی ختم کرده چی یهود دانه دی پا دنیا کی پا تی یهود دانه نو دا دانه با خوری او بیا بمری او چی رزق دی ختم شی پا دنیا کی نو که بیا دا طول دنیا را جمع شی او کوشش کئی چی تا پا تی کتانی شی پا تی کو من در رزق پا باب که مطمئن و سوتا استما دا واقعا بین کرده مو چی دا سلف و پا دور که دا بعض سلف و ننقل لا بعض کتابون رای چی و بانده چی تا چا دا و چی اللہ سبحانه و تعالی خو منسر دا رزق لوز کرده دی باب که رتا دا قصه بیرو چی کل آقا بانده چی تا وی لیشو چی پلانشه گران شو اوڑا گران شو دا گران شو دا گران شو ناغا پیس پرواہ و نکڑ نو خل کو تیتا پرواہ و نکڑا دو مغٹا مسئلہ وی اللہ ما سر لوز کڑا چیزا بریزق در کوما ما سر لوز کڑا چیزتا بندگی و کوما نو آگا اللہ خو بخپل لوز بندی ولا اللہ خو بخپل لوز پورا کئی پاتی دگا لوز دیکم چی ما دا اللہ سر کڑا دی سر دی پا غم کیا مچی دا پورا کول واری اکم لوز چی اللہ کڑا خو اللہ پورا کئی رزق انسان پریدا دی زناورو لے دی سارورو لے لگا حدیث کی رجی کنا کتاب شد پا اللہ بندی صحیح مانو سر توکل کولے نو دی سی رزق مرد ملاوی دی لگا سنگ چی دی مارگانو تا ملاوی دی کوترو تا دی چنچنو تا
سحر د خپل جاري نه د پاسي او خېټه خالی ما خام راشي او خېټه ډک نو په کمی کمپنی کې کار کوي په کوم ځای کې مسافري کوي د کوم ټیکهدار سره دغه کار دی د کوم ملک ویزه د ور سره کوم ځای کې کار وکړو نو یورپ چې دغه څارو له دغه ځناورو ویزه کور کې مو طالبې راکړي ستا په کور کې چې کومه غوا ولاړه ده کومه میخه ولاړه ده ګډې بیزي دي ته دوی ویزه نه راپیدا کوې الله ورته ته مسخر کړې اب خپل سے مزدوری کی ایس مزدوری نہ کی نو چی دغا سارول اللہ رزق ورکی پیریانو لے ورکی موتا لے بھی نہ رکی لازم بے رکی موتا او منگ سرے لوز کرے دے رزق اللہ نو دے رزق پا باب کی سید سرے بغم لازم کی جگے جی بغیر دے رزق نجون نتیری کتیری نتیری رزق دے پارا با لازم پیلا سوئے کوشش بکے محنت بکے اسباب بلٹے خدا نے چی در اسباب باندی دی پورا عقیدہ جوڑش او در اسباب پورا انخط ہے اللہ دنی ایر نش در سبب ہم اللہ جوڑ کرے اس طرح پارا سبب چا جوڑ کرے اللہ جوڑ کرے نو پا اللہ باندی یقین او پا اللہ باندی توکل بیدہ خبرہ چی دری زخم عمرہ ٹو دا اللہ پر حس کر او دا ٹن کے اولی کلیشو کرن بچی اولی کلیشو دا دا مرگ پوری خبر اولی کلیشو دا رزق بڑیری کدا رزق بلگی کدا بس وقت پوری ڈیری او بیا بلگی کنا دا بس وقت پوری لگی او بیا بڑیری دا رزق بپراخی کدا رزق بتنگی دا ٹوری مسئلی لکلیشی دا ٹولی خبری لکلے شید نو خیخ پل محنت کوشش کوا دوم رکوا چی استاغ رزق پیتا تا اللہ درکی اخ پل لوی مقصد دنیا تا دراتک اگر دنی ایرنش دا فائدہ دا که چی رزق بیا با دو قسم دے یو آگا رزق چی آگا بدن و تا محتاج دے دوی ماغ رزق چی روح و تا محتاج دی یا دیسی وی چی دوی ماغ رزق چی دین و تا زورت لری دین پا باب کی نو دیکی دینا دوان رزقون را لو دی عوامو یو خدا سو چی دی عامو خلقو چی رزق صرف ستا ہوئی این خوراک تا ہوئی حالانکہ اللہ چی هر شور کی دستی شر رزق دی اللہ ورکڑے نو بیدہ رزق یو خدا کا رزق دے چھے بدن و دے زورت لے یو دے دین پا باب کی رزق دے دے دین او دین داری دم دے اللہ اترا پا ورکڑے کی دیتم زمو زورت نو پا دی کدن دوان رزقون دے نرالو دا خبری ملکلے شیوی دے طول دین داری دے لیکن چھے اللہ دے خوبت ہے رمخ کے نا چی دا سڑے با سمر دینداری کی سمر با نکی سمر با بیدین اس طریقہ بے اللہ تا نمخ کی نا پتر نو چی اللہ تا نمخ کی نا پتر نو اللہ تا انتظار تزورت شتی نشتی ہوتا بس ویلی کل خبر یو خود رزق مسئلہ شو دیم و اجلی ہی نیٹے ولی کلیش نیٹے دا سیش نیٹے دا مرک نیٹے دا مرگو مولی کلیش و اجلی ہی چی مرگ بکدر ایسی دا خبرم دا دینم خبر ختم شید فیصل شید دا موستا نیٹے اگلی کلیش شید دا سوچ خبرم دا گر دا سوچ خبر دا نیٹے اللہ دی انسانان تا ندر خوری بھائی که دیر حکمتو نید اللہ یو دا چیل انسانان ہمیشہ سکے کوشش کے ہر وقت کوشش او ہر وقت یہ رہا پس لکی بد یہ رہی چی کی دیشی مرشم کی دیشی اللہ سر ملاقاتوش نو پس طریقہ بدا ملاقات کی دا غم بدا سر رہی چی دا سنزا پیو گناہ کی لگی ہم اللہ سر ملاقاتوش پیو دیسی کار کی انخط ہے ما چی اگا کار
الله نخو خی او مرگ ربانی راش نو دید اللہ صلی اللہ دا نیتا پتا ساتھ لید دو مدی چی دیکی دی انسانوں دو پارا فائدہ دا زیر کدی انسان تا پتا بلگی چیز دو رزی بعد مرم یا زبا شد رزی بعد مرم نو بس دیبا مردی مخ کینا یعنی مرم مانا دا چی اجون بیم دیسی دا مردوی دا پرید شد رزی بعد لسو چیز انسان تا پتا بلگی چیز با مرم پا دیو رز نکدی تا سلویخ کالم پاتی خود دیبا پا سوچ کی او با انسان کل مڑی گی کل پا جون بند نو غم بیسی شی دیر بشی دا بچی دی او دا خز دا او خزی بم غم دیر او دا بچو بم دیر او زنگ پلار روان دی او آغا دا روان دی نو رب العالمین بھر کر کے حکمتی انسان خبر نہیں او مرگ پی راش بل خبر دا دا چی دا دا مرگ دیسی ویراسی خبرم ندو گره چیر اگدی تو گورا چیر دید پلار نکه عمر سمراو بازوی کنوی دید طول عمرو نسی دی او نا نوی دی نمری زر ولی لکا وی دید طول عمرو نسی دی آگا دا غیر عمرو ندی دی او وی دی بزر مری ولی وی دی طول زر مری نو دا سی ویراسی خبر ہونا دا مرگ دا چی پلار نکه که زر مرشی تا بزر مری وکا پلار نکه عمرو گا دوی ستاب ہوگا دی دیر دیر لگنا دیر درسی خلق پتی دنیا کی تیر شویدی وشتی چی دی پیدا شوید مور پلار مرد شویدی او دا بازو پلاران مردی واقع دا مور پا خیر تکیو یہ تیم لوی شوید مور و سرم نی بگی دا بازو دا بازو بگی مور مرد شوید آقا پا زوان زوانی که مرد شوی امور پلار او ده سمو گد عمر شی او باز دیسی چی ده پلار او ده مور او ده نیکه اتیا کالا و ویا کالا و لسکم سل کالا عمری او ده پا زوان زوانی که مرد شی نو ده مرگ ده خبر دیسی وراسیم نه ده آقا خبری دی چی رب العالمین لکلی و سمره لکلی ده اللہ عالم اللہ تا پتر جلی سمره لکلی بکتبی رزقه و اجره دا بلی دا یری خبرت کل با دا مرگ رازی پا کم از مکه باندی برازی روغ بمری که بیماری گی عمری با زوانی کی بمری که بوداواری کی بمری اللہ اکبر او پا کم عمل باندی بمری دا طول کلیشی طولی کلیشی فیصلہ شویئے دے خبر وما تدری نفسم بی ای ارض تموت یو نفس دا پتنی شویئے کم از مکہ باندی ومری نو دا غٹا ورز منک طولو تا پراتا دا او عجیب دا دے جی فیصلہ شویئے نو دا خبر دیر دا سوچ خبر دیر زیادت دا سوچ خبر مرگ معمولی مگنی ورے جیسا عرص ختمی کی ذکر دیتا ویلی شوید حادم اللذات یا حادم اللذات آگا شی چی مزی ختمی مزی ختمی نو آگا دا جون دا جون دا خیرنی پوڑی دا آگا مرگ بلیس را عرص ختمش او بی اللہ تا مقام اخ کی دیدی نو دا دنیاوی جون آخرنی پاوڑی دا او دا اخروی جون اولنی پاوڑی دا دل تا آخرنی پاوڑی جتا بخپکی خود کش او ساده نوو تو آل تا پاولنی پاوڑی دا خپکی خود دا آخرت پا پاوڑو کی بیوی چی وعملیه عملی مولی کلیش عمل هم مولی کلیشی چی دے بس عمل کی او سب نکی دا طول لکلی شیر دا مور بخیٹ کی لکلی کی وشقیون او سعید او دیب بدبختی کدیب خوشبختی فا اما الذین شقو ففی النار و اما الذین سعیدو ففی الجنہ
خوشبخت او بدبخت نه مراد جنتی او جهنمی دی. دا املی کلی شي او مو ته چې نه شو زه دا خبرې لیږم کوم او تاسو وګورئ ګورئ زما اوس ته خبرې لیکلی شي. مونږ چې کله د مور په خېټه کې وو او څلور میاشتې مونږ پوره کړې نو په هغه ورځ دا خبره لیکلی شوې وه چې مونږ جنتیان یو که جهنمیان یو. دا فیصله زمونږ شوې ده. حدیث کې راځي که نه رفعت الاقلام وجفت الصحف د تقدیر قلمونه اوچت شوي دي او د تقدیر پاڼې وچې شوي دي نور پکې څه نه لیکلی کېږي هغه پاڼې وچې شوي دي کله ته په یو پاڼه باندې لیکل وکړي په صحیح سره نو بیا څه وخت غواړي چې وچې شي که نه نو چې وچې شي بیا خبره څه شوه ختمه شوه. نو د تقدیر پاڼې دا وچې شوي دي او فیصلې ټولې شوي دي. دلته یو سوال زړه ته دا راځي ما ډېر درسونو کې دې وضاحت کړی هم دي سوال دا راځي زړه ته چې څنګه الله بیا دا فیصلې وکړي او موږ ته د عمل امر هم کړی دی چې عمل کوي او محنت کوي او کوشش کوي چی فیصله شوی ده نو بیا دا امر دا سی شی و دا عمل دا سی شی نو جواب دا غیده ده چی رب العالمین پا منگ بانی پا زور زبردستی گره و گناه و نافرمانه دا پا منگ نکه اللہ منگ لیم اختیار را کرده ده اللہ منگ لیم مشیط را کرده چی اگر اللہ دا اختیار و مشیط نا لاندی ده اللہ تا پتو دا مخینا چی دا کس بس عمل کی او دا خیر خاتمو و پس بندی رب العالمین اگا ولی کلا دا مخینا ولی کلا ولی دا مخینا ولی کلا وجہ داری چی اللہ سر علم دیسی دی اللہ سر دا علم شدی چی مخی سشوی دی با دا وقت کی سکی روان وقت کی بسکی او یو شی نشتی کوئی دا بسنگوی دا علم دا اللہ سر شدی نو اس اللہ تا انتظار ضرورت شتی نشتی نو چی انتظار ضرورت و تا نشتی دا مخ کنی فیصلہ اگر اکڑا فیصلہ سنگ اکڑا دا خپل علم پرانا کی اکڑا تو اللہ سر علم دی اللہ تا پتا لکوز دیو سڑی پا تقدیر کی لکلی شوی دی سگرٹس کا دا پا تقدیر کی لکلی شوی دیو سڑوی چی بس اللہ پا تقدیر کی لکلی و ما سگرٹ وسکو نا سید چی اللہ پا تقدیر کی لکلی و دا خو اللہ پا دی رازی نرے تیتی اللہ منع کرے تال اللہ عقل در کرے تالیم ارادہ و مشیط در کرے نو تقدیر پا دی زی کی نای دی جیرہ دا جو دا گناہونے چی من کو دا طول اللہ پا ہم بانے پا زور زبردستے کی نا اللہ پا ہم بانے نکی گناہونے او نا اللہ گناہونے خوخی او نای دا گناہونے عمر کرے دا جنت و دا جہنم دا فیصلے چی شوی دا دا غی وجہ دارے چی اللہ تا دا مخ کی نا اللہ تا دمخ کنا علم و پتو تو چی پتو تو بس دا غیو لیکلا پا دی پوش ہوئی کنا لیکن چی اکثر و ملگرو زرط دا سوال لازی چی رد با سکی دا خو اللہ فیصلی کری دی نو منگ دا عمل دا سد پا رکو نو جواب دا غی دا دی چی اللہ دا فیصلی پا دی کری دا لیکن چی اللہ تا دمخ کنا پتو دا چی دا انسان با کم عمل کئی سنگ با کئی سنگ با نکی او دا آخر خاتمو با پس طریقہ باندی بیدلتا بلا فائدہ یاد کئی تقدیر پہ یو سو قسم دے یو خدا کا تقدیر دے مور پہ خیٹکی چلے کرے کی نو تقدیر پہ یو سو قسم دے اولنے تقدیر اگی تولے کی گی عام تقدیر تقدیر کونی و تم ولے کی عام و تم ولے کی او حدیث کی رضی چیر زمک و دا اسمان دے پیدائش نا پنزوز زرکال مخ کی اللہ دا ہر سری کری تھی زمک و دا اسمان دے پیدائش نا پنزوز زرکال مخ کی اللہ دا ہر سلی کری اگر تا عام تقدیر ہوئی پھائی کتا طول مخلوقات تقدیر لکلے شئی دویم تولے کی تقدیر عمری
د هر انسان ځان له عمر مطابق تقدیر هغه دغه د مور په خېټه کې شریک کړي کی کنو سړی چې عام تقدیر خو لیکلی شوی دی نو دې ته څه ضرورت شو نو دا د هغه تقدیر نه دا خبرې راواغستی شوې نو دې انسان دپاره مستقل ولیکلی شوی. دریم ته ویلی کېږي د کال تقدیر، تقدیر حولی چې په دې کال کې به دې څه کوي. د مور په خېټه کې کم تقدیر وه، خو د ټول عمر و کنه، اوس حولی دی د کال تقدیر. نو دا د لیلة القدر په شپه باندې لیکلی کېږي. سورة الدخان كاللوي فيها يفرق كل أمر حكيم. نودا دريم تقدير شو سدورم تقدير يومي روزانا، روزانا تقدير كل يوم هو في شأن هر وخلا بيوكاركي. روزانا تقدير هر وخلا يوكاركي سوق غريب كي سوق مالدار كي سوق بماري چال روك سهتور كي سوق بودا كي او سوک مالداری سو غریب کئی سو پخندا کئی سو پجلا کئی بچا غم راولی بچا خوشحالی راولی. او حدیث کی در ازی چی ملائک خیجی کوزیگی، خیجی کوزیگی دا ملائک، او دوی جمع کیگی دا سحر پا منزکی او دا مازگر پا منزکی. دا ملائک ولی خیجی کوزیگی؟ دا اللہ احکام اولی راولی، دا اللہ اوامر اولی راولی. روزانه د الله د طرف نه اوامر ملاوي، د الله د طرف نه هغوی ته خبره کېږي چې دسې وکړئ، دا وکړئ، دسې وکړئ. نو روزانه هغوی خېجي کوزیږي د دې خبرو دپاره. نو دا کوم تقدیر شو؟ د روزانه تقدیر شو. نو څو تقدیر شو؟ څلور. کم کم؟ عام تقدیر، عمري د عمر تقدیر، او حولي د کال، یومي روزانه. دا تقدیر چې کوم د مور په خېټه کې لیکلی کېږي نو دې ته تقدیر عمري ویلی کېږي. د هر انسان عمر مطابق تقدیر ولیکلی شي. د هغې نه بعد بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي فوالله الذي لا اله الا فوالله الذي لا اله غيره، په هغه الله مې دې قسم وي چې د هغه نه علاوه بل څوک د عبادت حقدار نشته. ان احدكم ليعمل بعمل اهل الجنه، په تاسو کې به یو سړی د جنتیانو عمل کوي، حتى ما يكون بينه وبينها الا ذراع، تر دې چې د ده او د جنت په منځ کې به یو ګز فاصله فاتې شي. فيسبق عليه الكتاب، د تقدیر کتاب به پرې مخکې شي. فيعمل بعمل اهل النار، د جهنميانو عمل به شروع کړي. فيدخلها، به جهنم ته به ورننوسي. دا حدیث او دا خبره ډېره د یرې خبره. لکه یو سړی دی عمل کوي د څه د جنتیانو، د ده او د جنت په منځ کې څومره فاصله پاتې شوه؟ یو ګز. دا فاصله څنګه پاتې شوې؟ فاصله مطلب دا نه دی چې یعنی د ده او دی رسېدلی دی جنت ته او بس دروازې ته ولاړ دی. دلته فاصله مطلب یعنی مرګ، مرگ تی مراد دی. یعنی دی جنتیانو عمل که عمل که مرگ را نیجدی شو، او مرگ دومر را نیجدی شو چی یو گز فاصله که دی سڑای وی دگا دی ورننو تو جنت تا. زکر چی مرگ راشی خو جنت تا بزکر. نو زکر تعبیر دلتا دیسی وشو چی رداو دی جنت پا منز که دومر فاصله پاتیش، یو گز فاصله سومر نیجدی شیر دی جهنمیانو عمل شروع کی لارشی چرتا جهنم تا. سوم دیگری خبره زکی زیتا اوستا بار بار ویم غم دا خیر خاتمی کوئی دیتا مو گوری چی ارز وست دیر خیم او پا گیر اللہ سوئے ما شا اللہ و تبارک اللہ نن نجیب از او زکو پینز وقت منز کوم او زدہ کوم او زدہ کوم. یو سڑے لی گیا دی دا جنتیانو عمل کی او دوم را فاصلہ پاتی شوا لکا یو گز فاصلہ او دا جہنمیانو عملی شروع کو جہنم دلا. من که به څوک دا ګرنټي ورکړي چې زه به د اخري وخته پورې په دې باندې مضبوط ولاړ یم؟ څوک به دا ګرنټي راکړي چې دې به د اخري وخته پورې په دې حال باندې په کوم باندې چې دی دې به د اخري وخته پورې پنځه منځونه کوي، دې به د اخري وخته پورې دینداري، دې به د اخري وخته پورې کې یوازې د الله بندګي کوي، دې به د اخري وخته پورې د الله په دین رواني. یو کس دې دا ګرنټي راکړي زه اخری وقت پوری ہو پریدہ جی
ورس دو گارنٹی سوک نہیں شرا کرے جی دیو ورس دو دیس دین دار ہے کنا کی زنو دا اللہ پلا اس کی دی. او سنگ چ اللہ خوخی اقشانی آڑے راڑے حدیث کی رجی کنی چی رزرون طول اللہ پا دو گو تو کی دی چی کم طرف تیاری آڑے دی خواہ حدیث مشہور حدیث تی پسی حینو کی دی منگا بیان کرن دیو سو پیر حدیث دی سہل بن سعد السعیدی رضی اللہ عنہ اگوی چی منگ دیو غزانا واپس رہو یا پیو غزا کیو او دا مسلمانانو سر یو کسو دوم رزورور لا يدعو لهم شاذا ولا فاذا الا اتبعها يضربها بسيف دوم رزورور شڑو مشرک اگت نیشی تنگی دے یعنی مشرکانو بمقابل کی مسلمانو بمقابل کی جکم مشرکان را گلو دا غسلی تنی تنگی دو چی سوک بے مخیر راتو اگر بے بے تورا باندی بے دسر آلوزو دوم رزورور شڑو نبیاوی من صحابه کرام دا خبر خپل منس کی کولی چی ما اجزاء من اليوم احد کما اجزاء فلان منگا طولو کی دا پلانی پشن جہاد چانه دے کرے دا پلانی پشن عمل چانه دے کرے وی پیغمبر دا خبر واوری دا منگیو بے سر لی یو وی چی اما انہو من اہل النار ایکم سڑی جی تا سپت کوئی دا گورے جہنمی رے گورے دے خبری تا اکم سڑی جیتا اس سپت کوئی دس دے دے جہنمی دے جہاد کی دے دس دے پہ جہاد کی دے گو رہے او دے مسلمانانو پہ صف کی دے او دے سی جہنمی دے وی منگری تعجب ہو کو وی یو کس دوئی چی زب پتہ بسی زم آخر زب پتہ بسی پمخ گرزم شاید وری دے جاننے میں دلس چل لی ویان سڑے دے سرو تو جی کل ما وقف وقف معاہو ویدہ اسرع اسرع ماہو چلا سڑے با ودری دے با سر ودری چلا سڑے با روان شو دے با سر روان شو شاید بسی گرزی دو فجرح الرجل جرحا شدیدا دا سڑے زخمی شو غسم زخمی شو نسی چلیو کو دا زخمونو دا تکلیف دیر زیاد شو او دا تکلیف برداشت کول نور نشو نو دا توری کیخ و دا بزمک کی او بید توری دا سوک چی دا پا دیل پاس سملاستو دی سینی پا دی دو سینو پا دی منسکی دا توری دا سوک راوستا او بید پا غیبانی زور راوستو نو دا توری بکی ورننو تا نزانی مرکو اسڑے راگے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بس ویا رسول اللہ زگوئی ورکوم تی یقینی دا اللہ پیغمبری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی وما ذا کولی یعنی سی چلو شو آخر وی تا چاگ کم سڑے ذکر کو اس لکسات مخ کی جرہ جہنمی دے تا چاگ کم سڑے ذکر کو لکسات مخ کی جرہ جہنمی دے زب آگا بسی ہوا تا او اگر دیر زید زخمی شو نو پا دی طریقہ باندی زان مرکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی پتہ کا ٹھیم کی دا ہوئی دی خبر ہے کہ اس وضاحت لیکن یو سڑے دا تب اس کولی شی چلی یو سڑے چلی گیا دی جنتیانو عمل کی یو دو دی جنت پمنس کی سمر فاصلہ پاتی شوا یو گز او دی جہنم تزی ولیازو باللہ نو دا خو بی اللہ ظلمو کو ولیازو باللہ کہ یو سڑے اس دا اعتراضو کی چی یو سڑے دمر خسڑے دے دمر اعمالی دا جنتیان اکڑو چی یو گز دا دا جنت پا منز کے پاتی شوا او دے دی بیام جہنم تزی دا خو ظلمو شو ولی جوابی دی حدیث کی دی پیغمبر دا گھٹیم کی دا وی گورا وی ان الرجل لیعمل عمل اہل الجنہ یو سڑے با دا جنتیانو عمل کی فی ما یبدو للناس خلکو تا بدا دا جنتیانو عمل خکار کی گی او غب جہنمی وضاحتو شو یعنی دی عمل کی دن نسی چل شتی دیر احتیاط پکار دی دا عمالو دا سڑے چی دا جنتیانو دا عمل کی اللہ اسا ظلم نے نہیں کرے ولی ظلم نے نہیں شے تاکہ چلتا حدیث کی راگے چی فی ما یبدو لیناس خلقو تا دی سخکاری چی دا جنتیانو عمل دے حقیقت کی اگر دن عمل
برابر ندی د زړه خرابواله نه د ګور هر څه تبا کی ځکه خپل ژوند سپا ساتي ګور خو چې سره دی ګیدې مونږ او د سو خلکو باندې خرچې او صدقې او خیراتونه او جهادون او په زړه کې ایریا کاری نو خلکو ته جنتیان او عمل ښکاري کنه خو الله ته خبر دی د عمل د حقیقت نه دا کم سړی چې لګیا دی د جنتیانو عمل کوي او دومره رانږدې شو چې ده په منځ کې د جنت په منځ کې یو ګز فاصله پاتې شوه ده په عمل کې څه خرابوالی شتي خو موږ ته نه ښکاري چې هغه الله ته معلوم دی نو ځکه د تقدیر کتاب پرا مخ کې شو د تقدیر کتاب پرا مخ کې شو لاړ جهنم ته لاړ جهنم ته نو ځکه د خپل زړه چې دی که نه دا برابر ساتي او رب العالمین چې چاله توفیق ورکی د نیک عمل او زړه برابری رب العالمین د سړی واپس شړی نه بلکې ځان ته ښه رانږدې کوي حدیث کې سره جی ګوره دا حدیث قدسی دی ښه په صحیح بخاری کې دا حدیث شتي په صحیح مسلم کې مشتي انا عند ظن عبدی بی دا څومره خوندور حدیث دی وی په ما باندې چې زما بنده سم ګمان کوي د قشامو سره کوم ته چې په الله باندې څنګه ګومان کوي الله تا سره قشان کوي وانا معه اذا ذکرني او دا بنده چې کله ما رایاد کړي نو زه رده سره یم فان ذکرني في نفسه ذکرته في نفسي که دی په خپل زړه کې ما یاد کړي نو زه هم دی په خپل نفس کې یادومه وإن ذكرني في ملأ أو كثرت دي ما يدكي بيوتولجي كي دخلكو بمخكي ذكرته في ملأ خير منهم نزي بدي سي تولجي كي ياد كم جدو دي تولجون وغوري أو غدا ملايكو تولجي دي وإن تقرب إلي شبرا كدي ما تا يو سنگل رانيجدي كي عفوا كدي ما تا يو ليش رانيجدي كي تقربت إليه ذراعا زوت يوجز نجدي كيو أو كي يوجز لنجدي شي الله تلاقي نزيت نجدي كي وإن أتاني يمشي ورد الحديث ده سري ده شاء الله ده جنت نوشلو أو لا جهنم ته ده أقف عمل كيسي چلو نور شي عملي مزيداري كنو ده وورا الله وإن أتاني يمشي أو زما بنده چي كلمة بسير رواني يمشي قدمون علي رورو رواني زما خواتا أتيته هر وله الله وزد أغت ربط من دواما يو روايط كدس امرازي امام ابن حبان نورا غي كيو سر دهدي وإن هر ول او كا زما دا بنده پا ما پا سرا من دووي سعيت إليه زبا سدا غي نزيادة تيزا من دواما الله قبله كي دين شي يو سر دهدي د جنتیانو عمل کوي برابر ولله دی هغه جهنم ته بوځي الله خو ظلم نه کوي چا سره خو د دې سړي په اعمالو کې څه چل دی څه شتي او ځکه دا خبره یاده کوي یو روایت کې مراځي چې د اعمالو مثال د لوښو په شان دی انما الاعمال كالوعاء اذا طاب اسفله طاب اعلاه یو لوښي په شان مثال دی که لاندې ویښې برابري نو بره سری سي برابري او که ویښ خراب وي برم بیا خراب وي دا عمل دي که بنیاد دې ورته برابر کېښودو که نه نو ثمره به یې هم ویني انتها به یې هم مزدار او چې بنیاد یې ګډوډي نو انتها یې دغه دی چې دا سړی په آخره کې چېرته لاړ دا سړی لاړ جهنم ته ډېر کوشش کوي د خپلو اعمالو د حفاظت او کوشش کوي چې د عمل د نګړ وړ نشي او کوشش دا کوي چې عمل ټول خالص د الله لپاره کوي خالص د الله لپاره عمل کوي چرته هغه کس کې رانشي یو سړی چې لیږی محنت کوي کوي او اخر کې چرته لاړ شي جهنم ته لاړ شي والعیاذ بالله او بل همیشه دا سوال کوي دا دعا ډېره زیاته غواړي ډېره زیاته سجده کې د اقامت او د اذان په منځ کې او تهجد په وخت کې چې څومره قیمتي وختونه وي پای کې دا دعا ډېره غواړي د الله نه وایي یا الله اخره خاتمه مې په ایمان سره کې دا سوال ډېر زیات کوي ډېر زیات
اخر خاتمه د سوچ د نیکانو خلکو د ملګری دی ماتې کړي چې په اخره کې څنګه لکه د سلفونه ډېر زیات واقعیت نقل لي خبر به زما ډېر زیات اوږد شي چېسب ټول غم دقه وو چې په آخري وخت کې الله رن د ایمان وانخلي آخري وخت کې یا کریمه به راته نصیب شي او که نه نو کم سړي سره چې دا غمي د اعمال برابري ځکه چې هلته د آخرې خاتمې غم وتناسي فیسبوک ته د جنکو تصویران پکې ګوري لکه ولیعاذ بالله مطلب دی چې آخرې خاتمې غم د سر نشته چې سړی مړ شي او لاس کې موبایل پاتې شي نه یو سړی مړ شي لاس کې موبایل پاتې شي او بګي جنې تصویر لګېدلې یو سړی یوټیوب کې انډیا فلم چلای شي او سندرې ګوري او مړ شي یو سړی نسوار لګولی خوله کې پرتې او مړ شي یو سړی سګرټ لګولی لوګې چې وباسي او مړ شي او لاس کې دوه ګوتو منځ کې پاتې شي سګرټ په کوم مخ به الله تسلی مخامخ کېږي یو سړی لکه ما تاسو ته قصه بیان کړې وه ګرانه سړی به پېژندوم څه نه څه دلته مړ شو او بیا ډېر وخت دلته وو لالېږلی نه وو بیا د مړو په تلاجي کې پروت دی نو ما بیا په تپوس وکړو دا کسانو نه ما دا داسې کیسه دی پروت دی دلته ویده باندې کیس دی نو ما څه کیس دی کیس دی وو غټه کیسه ده هڅه کیسه ده نو هغه دی چېرته تللی دی څه دلته دی کورونو کې چې دا خدامې د فلپین واله انډونیشیا واله څه شو چې په دې کوم نیشنلټي والا وه د یو جنۍ سره یو ښځې سره سره رابطه جوړه کړې وه او بیا ولې هغې ټیم ورکړی وه دی پسې تللی او نشه مشه ورته هم ویک کړی وه او څنګه چې دی د هغې سره کوروالی یا د هغې سره زینا شروع کړی دی زینا چې څنګه شروع کړی دغه ټیم کې د سه وتې اوس دا دی کوم محل ته مخامخ شو ینقشن لغړ بیا ښځې چغې کړي دی او یېرېدې خلک خبر شوي دي راغلي دي چې کته دې سړی لغړ پروت دی نو بیا خلکو پټ کړی ده باندې اوس وي دا کیس دی پې هغه مسله دی پې د آخرې خاتمې کې ته سره غمي نو خپل اعمال به په خپله برابره وي دسې عمل کې چېرته نه یم چې مړې اوس ما ته یو کس خبره کوله ما ته یو کس خبره کوله پنجابی اردو دغه ما ته وی چې یو کس مړ وي زه په خپله په هغه ټیم ومه زموږ په کلي کې وي مړ شوی نو هغه چې کله مړ شو کور کې چغې چوارې شوې زه هم بیا ورلم کسانو سره خوا کې وي پلانې هم مړلې چې موږ ورلو نو نن سبا خو د هډفون راوتي کېږي دا په زموږ کلي کېدلي هر چا لګولی چا ګاډي ته شی چې ورېدا میل پوښم ته زوړه نه یو چا په غوږ نن سبا دې سټایل هم جوړ کړی او چا په غوږ کې هغه شی لګولی بلوټوت والا نو یې زه په خپله ورلم نو یې ما چې د غوږ نه ورله دا شی درکړم دا پکې شو بیا چې ما لرې کوي کې دنه سندره لګېدلې وه ما ته په خپله د غوږ نه هغه شی لرې کړو ما چې لرې کړو نه آواز راتو ما چې غوږ ته ونه سندره هلته موبایل کې سټارټ وه هلته دې کې را لګېدلې وه نو دې دغه چې د کټ کې پروت دی اورېدو سایدې وتې اوس دا یعنی ګناګر خو مونږ ټول یو لکه چې سړی د ګنا په دوران کې مړ شي نو الله ته به څنګه مخامخ کېږي نور خو ګناګر مونږ ټول یو مونږ خو د دین هېرېږو والله دین هېرېږو چې د خوب کې رانه سا ونه وشي ولې خوب څه ګناه ده سو الله به یاد نه کړو یعنی دین یری کې د خوب کې مړ شو نو د الله دې د ولو طاقت موقع راته ویلو نشي دین یری او چې سره مړ شي په دې حال کې چې هغه په ګناه کې اخته وي د ګناه په دوران کې یو عالم خبره کوله چې سپیټال ته تلو مدې د دې سعودي عرب عالم نو سپیټال ته تلو مدې بیمارانو اسی ویزه ته پوسیو اب تک یو چکر اسپتال ته لګوم نو بیمارانو خواله ورسما ثواب د ګټلو لپاره بس د الله بندگان دي سیم شتي نو یو خو بیماران خوشاله شي او زین چې مال بل اجر راکی نو یزیو کمرې ته ورنه وته مولته
یو کس باندې ځان کاجنو بچی و تو پاتو ولاړ او یاد دا چل والی مشر سڑو مشر سڑو جی مالی و سگرٹ راوڑی وی نو یا بچی و ماتوی جی تا خدا جی ترالی وز دس دلسی چلو سگرٹ نو مای سگرٹ سنگ راوڑی آمو حرار نو بچی نکی دا نکی دا ناغی یو زیو لوی وی کاغذی رواغستو وغی دیسی تاو را تاو کو اگل اخلاکی کی خودو نو بس دا کٹنگ کتی سابو گا تو کل حدیثی مرشی سرائی او دا فائدہ یاد کئی پس چی دی زوانی تیر کڑی باقی با بودا کی گی او پس چی بودا شوی باقی با مڑکی گی او پسی شی چی مرشوی باقی با دکنیام پروز را پاسی ما دی ملگر تا دا خبر زکر کڑی مو چی پا دری زیدو که با آگا خبری که چی پس دی جون تیر کڑی دری زیدو نیاد کئی دری زینو کی باغ خبری که چی پسی دی جون تیر کرده یو چی کل سڑی لیونیش نو پر لیون توب کی با آغا سویس چی دی پا جون کی کول تاسو بدی سی دیری باز لیونی آیتون ہوئی یو دینی خبری که دی دینیم دی کنم دی زیشتی دی دیندار ای خدا پید اللہ یو امتحان را گلی باز لیونیشه اگر جونی پا دینداری کی تیر کرده نو پا لیون توب کم بیده خکوری خبری بکی بلکی دا بازونی ویڈیوگانی شویده خیستا خیستا وازونی خکوری تیراواتو نکه دویم چی کل پا نشکی نو آگا بس بوین چی بس دی جون تیر کرده که اگر نشه دا حرام طریقه باندی کردی او که اگر نشه دا بیماری دلاس دکترانو ور کردی که هر سی تکنی تاس ورشی کم کسان چیر اپریشن نرو بسی پاس پتال کی دیتو ورہ دی سوی دارا ٹیم کی دی اک خبری کی پا کم خبرو چی جوان تیر کردی کبیل پر از دی مثال کی دنیا کی ورن ہو تیو سیب کاروبار ہو دکا ٹیم کم دیتا کسی کی یقینن یقینن دا شکی خبرن ہوتا سو بکی دیدری دیسی مریضا مخوری دیدری دے با دک خبر ہے کئی یا را یا دکان یا مزدوری یا کار او یا مثال کی سندرو کی وقت ارکڑے دے با سندری ہوئی ڈمتوب خبری با کئی ولیازو بیللہ او نشکیم سڑے آغا سرخ کر رکی جب اسے جون تیر کڑے او دریم سکرات الموت کلج را سوزی دے انسان دیٹنگ کی ام آغا سوے جب اسے جون تیر کڑے مگلی دیلی دیسی دیر مڑی ما پخپل زینی مڑی دیلی زمان پا مخی دیسا ہوتے او دا صحیح خبر دا یقینی چی پا صدی جون تیر کڑے کنے دا غیر نچوڑ دے مرک پا دے وقت کی روزی طول نچوڑ پا دکا ٹیم کی روزی طول نچوڑ پا دکا ٹیم کی روزی باس پا کی دیسی لیگی دکا ٹیم کی اللہ یادائی باس پا کی دیسی دکا ٹیم کی ازان کی سو پا کی تلاوتو نا او سوک پا کی نیکی خبری او سوک دغی ٹیم کی لگئی بچو تا وسیعت کئی سبر کوئی او بس دا با امتحانی پتاسو باندی او ما تا با دعا گانی دیری کوئی انسانو تا حیرانش تاسی نیکان خلق ہمشتی چا پا آخری وقت کی اگوی دا خبری کئی دیر کسی دا صحابہ کرام ما تا الحمدللہ یادی او دا سلف صالحین او دا وقت پا ختمی دو دا لگ وقت پا تیو من لیکن بلال رضی اللہ چکل وفات کی دونو خزے پا جڑاشو او نیکان خلقو باو با آخری وقت دیسی محسوسی دا بواتم او بل اللہ بولا توفیق ورکو دا نیک عمل او آخر خاتمہ بداوی مزیدارا صحابہ کرام کو جو بیسو کنو نو آخزے پی خپشو خاون دے خپا کی گیا بس علازی اپا جڑاشو ناو تو اجاڑا ماں سبب ملاقات کو دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر و دا ملگرو سبب ملاقات کو وہ جو سرے پا دی خبر بائیں دا دنیا نیسی جی سبب ملاقات دا پیغمبر سرکو دا ملگرو سرکو دا بازو ندائی نقل دی چی دا گا ٹیم کی دا خبر کولا دا مرک بواقی بازو سلفون
چې کور ولا کله یا ملګری خپه شوي دي، مخه پکېږي، ملاقات د الله سره دی، د الله سره به ملاقات کو. د الله سره چې ملاقات کوي هغه سړی خفګان نه دی پکار. الله وی رحیم و کریم دی، په ما به رحم کوي. یو سړي اخره خاتمه په دې طریقې سره وشي، او د یو سړي اخره خاتمه په دغه طریقې سره وشي کوم چې موږ ذکر کړ. یو سړی په آخري وخت کې په ګناه کې لګي، او د هغې نه د بچ کېدو لار هغه هم دقه ده، دقه ده چې د غلط عمل نه ځان لرې ساته. او هر ټیم کې دا سوچ کوه که زه دا ګناه کوم او دې کې زما نه څه ووته، نو بیا دقه حل دی چې دا خبره دې په زړه کې، نو د غلط کار نه بسې بیا به لرې. د آخري خاتمې ډېر کم کوي، د آخري خاتمې باره کې ډېر سوچونه کوي، او دا دعاګانې ډېر غواړي چې الله زما آخري خاتمه په ایمان کې، او زما خیر خبر دنیا لا اله الا الله وغرسی. لکه امام ابو زرعه رحمه الله، لوی محدث، لوی محدث، داغه مبارک دي سره دي اخري وخت کې ډیر بیمار شي، او دغه زن کدن په دې ورځو کې هم درس کوو د حدیثو، د حدیثونو غرو د علم د حدیثو. نو په تولای کې پروت د زنکدن سخت پوش او مجلس د حدیثو لګېدل، او د پیغمبر حدیثونه به یې، او په دې زنکدن وه او ته پته نه، او زه شیخ بیمار دی جواب به ورکو. نو هغه یو شاګرد دی حدیث وي، هغه حدیث نشو ویلی، هغه حدیث صحیح نشو ویلی. نو پاسېدو په تولای کې کېنسو، هغه حدیث وي، او حدیث کم حدیث سبحان الله قد حدیثو چې چې اخرنی خبره په دنیا کې لا اله الا الله وګرځیدل، دا سړی به جنت ته ځي. او دا حدیث هغه شاګرد ته صحیح کو ساتي وات، یعنی کم زیته الله را ورسو درس کې چې دې حدیث لراغه چې د چا په دنیا کې لا اله الا الله، لا اله الا الله اخرنی خبره وګرځي، دې به جنت ته ځي. دا امام او دا لوی محدث رحمه الله دا خبرم دقه وګرځیدل. نو اسی د دې په دکې هم دنه سو کنه، زړه کې به څه خاصیت وو چې الله دې مقام ته راورسو. اخر خاتمه چې الله چاته مزیدار نصیب کوي، خو ده به څه کړي کنه. نو تاسو هم کوشش کوئ، محنت کوئ چې الله درته مزیدار اخر خاتمه نصیب کړي. د هغې دپاره به محنت کوي، کوشش به کوي، او دعاګانې به غواړي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار، أو بتاشي كما يسرى لجيد جهنميان كارون بكي، حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. ترديش لدى أو دى جهنم بمنسكي سباتيشي يوغز فاسيلة دى أو دى جهنم بمنسكي، فيسبق عليه الكتاب. نو كتاب برا مخكيشي، كتاب برا مخكيشي، فيعمل بعمل أهل الجنة جنتيان وعمل شروكي فيدخلها جنة تورنا نوسي. ناس خوش بخت خلقهم دنيا كيشتي، يعني جهنم أو دد بمنز كي سمر فاسرة باتيش يوغز أو لار جرت لار جنة الله دا توبي توفيق وركي وكسل، الله دا توبي توفيق وكسل وركي باخيري عمركي اغا توبو بس يوبا مرش لار جنت. من تيو يو عليم خبره كولا عربي عليم اغوي زمن گاونديو د سره مونز نکو، د سره مونز نکو، او وي ما ته خپلوانو د وي جدت سنسيت کو 15 دير شکار د شي وي دي مونز نه لیکره 15 دير شکار وي. بیا ما محنت شروع کو، خواله به تو بابا نشه سر نکو، رو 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 رو. نو امام پا دی دعوت کی سلور کالا وارو والا، سلور کالا، خو امام پر خودن کلا کیسٹا و کیسٹی وی کلا کیسٹا و کلا یوش و کلا بلش کلا کتاب، خو امام جی بس طریقت دیتا ہدایت اللہ ورکی. وی باخری لکا آخر دا جی سلور کالو بدی آخری کیا رسلی زمان دعوت قبول کو، خو سم قبول کو، بس بیا به ما پورې نښته و چې د دې علماو د درسونو له مې بوزه، او کله به د یو په درس کې ناست و، کله به د بل په درس کې ناست و. خپل کارونه به چې کم کړو، په مخه به یې ژړلی، وایي ما ته به یې دا وایي چې الله به مې وبخښي،
دی جمعات نا من روتو او خواکی چی کم جمعاتو داگه چابیانی داگا خادم نا واقعستی و چابی جوڑ کرنو جمعات با بندو بیادا دوسی اللہ تا ہدایتو کن او دقی نا دادا چی توبو ویست داگه نا سلورنی ویمیش باد مرشو اس دی سے کل کل کمشتی یعنی سڑے دی پینزے دیر شکال بھی تیری گی دیر شکال تیر جو کلو نہ تیر جو دی موز نہیں کرے اور اللہ نے دی یعنی دی بکم درجہ کر اور دا سی توفیق اللہ ورکو چی توبے ہوئی ستا صدور میں ستا صدور میں ستا دا سی اعمال چی انسان ہوتا حیران شی اور اگر سڑے بند مرک پتا کا وقت کی رائے شی نو دا دی خبری مطلب دی اللہ سبحانہ وتعالی دی زمان طول آخیر خاتمی بھائیبان کی اللہ دی منگل مرگا وقت راولی جکر اللہ زمان نرازی اللہ دی منگا دبدو اعمال و گناہون دی اللہ منگل رسائتی دی سر درسم ختم شو دا حدیثم ختم شو انشاءاللہ روان درس کے باپین زم حدیث شروع کو هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمائی